السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. گرونے خوازے قدرمنے کتنکیےزہ د یوې زبردست ویډیو سره یوره بیا د توسے په خیزمات شي حاضر یم. قدرمنے کتنکیې نن سابو ټیم شي میش توسے فیسبوک کسی په فیسبوک شم ویډیو خواشا شي میش تو ساغه اخره پر کسی خو میش توسے نیٹ چې کی میسلومی یا موبایل لژهن کی سلومی خو یوانه یوا مسله خو وینو د غید پر متوستا یوار سونه طریقه وړي دو چې هغه په واجه باندې توسې ویډیو کاتای شي نو سٹاپ کیږي او نو لوډینګ کو ان شاء الله چې پیرا تر اخره پر توسې دا ویډیو په ارسونه سره کاتای شي چې څومره هم مخشه کاوستای ها څومره مخشه ورسته درمستا ان شاء الله توستو دا ویډیو نه د لوډینګ کو نو در باندې کیږي نو در داري نه دغه پورا ز فیسبوک ولاو دلته یو ویډیو سرچ کاوه دلته مې یو ویډیو ولدل خو ډیر اوج دا ویډیو نو دا ویډیو زه توسې پورا قسم تقریبا دا د 31 منٹ تو نو دا ویس خو چې مو کیم نیٹ استعمالاوه دا د زونگ نیٹ تای دالش کی تیز وی دغه په واجه منه تو سی ویډیو پیرا کاتا شي لوډینګ نه کو چې کیم ټیلینار وی یا یو فون وی بلدا سه کیم سیم وی په هغه من نیٹ سلو وی هغه په واجه منه تو سی ویډیو پیرا نه شکاته نه دغه پورا تو سه چې کلا ویډیو پلی کېستای تو ستا په دغه لوند سیټ شي دا درې ټکی جواد شي په دا منو کلیک کېستای تو سو دغه ویډیو لینک چې کیم دای دا کاپی کېستای دا چې کلا کاپی کېستای تو سه دغه نو وزستای په ګل کروم اوپن کېستای په دغه سرچ بار شو تو سه دا کیم لینک چې راوخسته دا کاپی کړایم دا پیسټ کېستای پیسټ کاوله پرولش کی دا سه دباو کېستای دا غا چې کیم د سکرین باندې غوته دباو کېستای پانا بعد وی تو سه پیسټ کېستای چې کله پیسټ کېستای تو سه سرچ بٹن یا گو بٹن باندې کلیک کېستای نو لش کی لوډینګ کو چې اکی ما ویډیو دو اغار وغوړي نو دا غو ویډیو روغله اغا ویډیو دو چې کی ما ویډیو مو کتله اغوال نو دغه پورا تو سه وس کلیک کېستای تو سه دا ویډیو کسستای انځته چې ودرېږي نو باید ډېر په اخلاص او په صداقت سره او ډېر په عاجزۍ سره خپل الله لوډینګ کو کنه کې به بیا درې ځلې سبحان ربي العظیم وایي او بیا به اغشنا لیکاوینه په مانشا چې مخشراونه دو امام به سمع الله لمن حمده او سپیډ دانه مرتز اغشنا لیکا مخشت لدو اوس د په اغشنا لیکا نه مخشت لیکاو چې ولر بیا سکو دا وخت تقریبا 3 سکند 2 سکند لوډینګ وکړ بیا چالو بیا کسستا دا دغه ارسونه طریقه کا تو سه تاچیره دا سوچ دا ویډیو ملاو شي چې هغه تو سه پیرا کسستا خو تو سه نیټ سلووي تو سه پاغه باندې واجه من نشستا کاتای تو سه یاره ډاونلوډ کاوستای بیا وکسستای تو سه دغه آنلاین نشستا کاتل نو دغه پورا تو سه چې کی می ویډیو لینک وی هغه کاپی کېستای گوگل کروم تارو شسا گوگل کروم اوپن کېستای په سرچ بار شي دا کیم لینک هم کاپی کړای وي دا پیسټ کېستای هغه نه بعد ویډیو روشي پارسونه سره تو سه کاتای شستا مو هو وس وای فای دو هغه په واجه باندې هته دا ان شاء الله چې تاسو په ډیټا باندې هم دا طریقه وای کېستا ان شاء الله تاسو ویډیو ډیره تیزه چالیږي ډیره زبردست چالیږي نو کا ویډیو مو خوښه شوی وي لایک یې کېستا شیر یې کېستا یا مو چینل هم سبسکرایب کېستا ملګری سره شیر کېستا لینک یې کاپی کېستا ملګری ته ولاجستا ان شاء الله زم هر ورځ یو نوی ویډیو تاسو پورا ورو نو ویډیو کتلې پورا شکریا